محترم حاضرینو د تیر جمعو ستاسو حضور کې و خبره اجدو چې الله تعالی انسان ته په دنیا کې زندگی ورکړې ده. خو د انسان زندگی په دنیا کې ډیره مختصره، ډیره عارضی او ډیره ژر ختمیدونکې زندگی ده. علماو د انسان د زندگی مثال لیکلی دی چې د انسان زندگی په دنیا کې داسې ده لکه یو شم او څراغ چې د هوا په سپو کې کښیږدي. کله یوه صفه ور باندې راسي هغه شم او څراغ کمزوری کې لیکن بیا هم خلاص. دویمه صفه راځي د هغې سې زیات کمزوری کې بیا هم د اخلاصون پیدا کی. آخر یو صفه راځي چې د شم هغه روشانه هغه روانه زندگی په تاریکي باندې بدله کی. دا غره کم د انسان زندگی د دنیا په حادثاتو واقعاتو کې فرته ده. کله یو حادثه راځي، کله بل بی حادثه راځي، کله یو قسم بیماری و ناجوړي راځي، کله بل قسم راځي. خو په یوه حادثه باندې انسان زندگی ډیره کمزورې سي لیکن بیا هم انسان خلاص سي. دویمه حادثه چې راسي د هغې سې ډیره زیاته کمزورې کې ډیر ځله انسان خلاص سي لیکن آخر یو داسې حادثه راځي چې د انسان هغه روانه زندگی هغه جاری زندگی هغه روشانه زندگی د خاورو سره ورخارې کی. نو د انسان د زندگی حیثیت په دنیا کې ډیر کمزورې دی او د انسان د زندگی مده په دنیا کې ډیره مختصره او ډیره ژر ختمیدونکې او ډیره عارضی ده. او دا مختصره زندگی الله تعالی په حادثاتو واقعاتو کې ایښې ده چې په دې کې به پر انسان باندې مختلف حالات راځي، مختلف حادثات و مختلف واقعات به راځي. او چونکې زندگی امتحان دی نو الله تعالی به د صبر په ذریعه سره د سړي امتحان اخلي. که چیرې یو چا د دې حالاتو حادثاتو او د دې فریشانیو د ناجوړۍ په مقابل کې د صبر سکار واخیستی او صبر اختیار کړی بیا خو هغه زندگی الله تعالی دنیا کې کامیابه زندگی بولی. د هغې زندگی سره الله تعالی محبت ساتي. ان الله یحب الصابرین، الله تعالی د صبر کوونکو سره بیا ډیر محبت لري. صبر څه ته وایي چې د حالاتو په مقابل کې به سړی صبر کوي؟ صبر یي څه چې کله د انسان په زندگی کې یو کار د انسان د مزاج خلاف رالی، یو کار د انسان پر نفس باندې د نفس پر تقاضا باندې ډیر درون سلو، نو د هغې په مقابل کې دا ژبه د شریعت خلاف نه استعمالول او د هغې په مقابل کې اندامونه د شریعت خلاف نه مستعملول او دا خپل نفس او خپل ژبه په قابو کې ساتل. مثلا په ژبه باندې شکوی او شکایتونه نه کول، مثلا اندامونه د الله تعالی په نافرمانی کې نه مستعملول، دی عمل ته خپل ځان مادر تول پر خپل ځان باندې کنټرول او قابو ساتل، دی ته ویل کیږي صبر. او چې کله الله تعالی دې بنده ته د صبر استعداد ورکړي او بنده په خپله زندگی کې صبر وکړي، نو بیا خو هغې بنده د الله تعالی په هغه بندګانو کې شمارل کیږي چې د کومو بندګانو سره الله تعالی مینه لري، محبت لري، الله تعالی خپل مقرب او ځان ته نږدې بنده ګرځي. کله کله د انسان پر نفس باندې یو شی دروند سي، هغه شی د یو عبادت په سلسله کې یو عبادت د انسان مخ لراسي لیکن د انسان نفس راغی کول نه غواړي، انسان یې پر ځان باندې ډیر دروند بولي. لیکن ته نفس دې ته مجبوره کې چې دا عبادت به ته خامخا کوې، دې ته ویل کیږي صبر علی الطاعت. کله دنیا کې انسان زندگی کې د یو ګناه سره عادت ونیسي، د یو ګناه سره د انسان مینه راسي، د یو ګناه سره د انسان شوق راسي، لیکن چې ته کله د خپل نفس د هغې ګناه سره ګرځې، دې نفس ته د ګناه سره ګرځېدل ډیر شاق او ډیر سخت، لیکن ته بیا هم نفس دې ته مجبوره کې چې دا ګناه به نه کوې، دې ته ویل کیږي صبر عن المعصیت. او کله کله بیا داسې چې پر انسان باندې داسې مصیبت راسي، حالات راسي، غم راسي، پریشانی راسي، لیکن ستا نفس د هغې خلاف ډیر فریاد کوي، ډیرې چیغې کوي او ډیره بېقراری کوي، لیکن ته نفس د صبر په شکل پر هغې مصیبت باندې را کنټرول را قابو کې، نو دې ته ویل کیږي صبر علی المصیبت. اوس دغه ټول صبرونه چې د انسان په استعدادو په وس کې راسي او انسان په خپله زندگی کې صبر وکړي، نو الله تعالی بیا د بنده په خپلو مقربو محبوبو بندګانو کې شماري. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک دی
چې کله کله انسان ته په عبادت کولو کې مشقت نفس نه کوي، لیکن دا بنده د خپل نفس ته پر دې باندې صبر ورکي چې ته به ضرور د عبادت کې دی عبادت ته مجبور کی. نو الله تعالی هغې بنده ته په جنت کې سل در درې سوه درجې ورکوي چې د هرې درجې په مابین کې به دومره فاصله یې لکه د مځکې او د اسمان په مابین کې. په جنتو کې پر دې صبر باندې الله تعالی دومره لوړو درجو ته دی پورته کوي. او که چیرې د انسان مخ ته یو ګناه راس او د انسان نفس د هغې سره عادي عادت یې نیولی او انسان دا کوشش کوي چې نفس د دې ګناه سره وګرځي، لیکن نفس نه راګرځي، لیکن انسان خپل نفس را صبر کی را وی گرزی را قابو یې کی را کنټرول کی د گناه سے را وګرځي، په جنتو کې الله تعالی دې بنده ته شپږ سوه درجې ورکړي. او د هرې درجې په مابین کې دومره فاصله یې لکه د مځکې او د اووم اسمان په مابین کې. په اول کې د مځکې او د اول اسمان په مابین کې، او په دې کې د مځکې او د اووم اسمان په مابین کې چې څومره فاصله ده. او که چیرې پر سړي باندې یو مصیبت راس، غم راسي، کله د قریب مرګ دی، کله یو مصیبت د بیمارۍ په شکل د ناجوړۍ پر شکل پر سړي باندې راغلی، کله هغه مصیبت د مسکنتو د یو قرضونو در بوج په شکل پر سړي باندې راغلی، لیکن د هغې باوجود دی شکوي او شکایتونه نه کوي، خپل نفس پر دې عمل باندې صبر کی، بیا خو الله تعالی ده ته په جنت کې اووه سوه درجې ورکوي. د دې هرې درجې په مابین کې دومره فرق یې لکه د آخرنۍ نقطې چې د کومه ځای سم ځکه شروع شوې ده، د هغې او د الله تعالی د عرش په مابین کې چې څومره فاصله ده، د هرې درجې د فای او د سر په مابین کې دومره فاصله راځي. نو ځکه الله تعالی انسان ته د حادثاتو او د واقعاتو د مقابلې کولو دپاره د صبر تلقین کوي، او د دې صبر په ذریعه سره الله تعالی په خپلو مقربو بندګانو کې انسان شماري. علماو لیکلي دي چې دې امت کې مختلف قسم صبر کوونکي انسانان الله تعالی پیدا کړي دي. اوله درجه دا صبر د تائبینو دی چې تائبین خلک صبر کوي. د تائبینو صبر دا دی چې هغې باندې کوم مشقت راسي، مشکل راسي، پریشانی راسي، هغې مشقت او مشکل او پریشانی و چاته نه بیانوي، بس هغې په دې خپل زړه کې ساتي، پر هغې باندې دا خپل زړه صبر کوي او پر هغې باندې خپل برداشت لري، د هغې تذکره د هغې مذاکره و هیچ چاته نه کوي. بس په دې مصیبت کې اخته یم، په دې تکلیف باندې مبتلا یم، دا تکلیف زما د دې خپل زړه پورې محدود دی، بل چاته نه ښکاره. د دې معنا دا نه ده چې زنانه به خپل تکلیف و خاوند ته نه ښکاره کوي، د دې معنا دا نه ده چې بچی به خپل تکلیف و پلار ته نه ښکاره کوي، د دې معنا دا نه ده چې بیمار او ناجوړه به خپل تکلیف و طبیب و ډاکټر ته نه ښکاره کوي. نه، تکلیف ښکاره کېدل هغه دي چې هغې به د حالاتو د تذکرې په شکل نه کوي، لکه په هر مجلس کې ذکر کړی، دې سړي ته ویلي داسې پریشانه یم، دې سړي ته ویلي داسې پریشانه یم، او دې سړي ته ویلي چې په داسې مصیبت کې اخته یم، او دې ته ویلي په داسې تکلیف. په مجلسونو په عامو حالاتو کې به عامو خلکو ته خپل تکلیف نه ښکاره کوي. زنانه غریبه که د خپل تکلیف ښکاروالی خاوند ته نه وکړي، اخر چاته به کوي؟ بچی که خپل تکلیف د خپل پلار سره شریک نه کړي، د چا سره به شریکوي؟ او مریض که خپل تکلیف خپل طبیب او ډاکټر ته ښکاره نه کړي، نو چاته به ښکاره کوي؟ نه، د تکلیف ښکاره کېدل هغه ښکاره کېدل منع دي په شریعت کې د تائبینو په صبر کې، چې هغې په هر مجلس کې صرف د حالاتو د تازه کولو دپاره دی او سر د مجلس برابرولو دپاره، دلته دا په داسې تکلیفو کې یم، په داسې مشقتو کې یم، په داسې ستړو کې یم، او په داسې بیکاره حالاتو کې یم، په هر مجلس کې دا ښکاره کول. لکه زموږ د معاشرې د بعض خلکو دا عادت ګرځېدلې، اوس که ته چیرې په هر مجلس کې تکلیف ښکاره کوې، آخر د هغې یوه نتیجه دا راځي چې ستا پر خوله باندې شکوي او شکایت هم راځي، او شکوي او شکایت الله تعالی ته ډېر نامحبوب عمل دی. کله کله به راوه یاره الله ته دومره دعاګانې کوم، الله ته دومره عبادتونه کوم، د الله تعالی سه دومره غوښتنې کوم، الله تعالی زما هغې یوه هم نه اوري. نو داغه د شکوي ځای دی، داغه د شکایت ځای دی، داغه د بې صبرۍ ځای دی چې ورسره ملګری کیږي. نو ځکه د تائبینو صبر زموږ په امت کې د هغې خلکو صبر دی چې هغې به خپل تکلیف و بل چاته نه ښکاره کوي. او دویم قسم صبر دا د زاهدینو دی چې کله پر هغې باندې مشقت راسي، پر هغې باندې تکلیف او مصیبت راسي، هغې په دې مشقت او په دې تکلیف او مصیبت باندې راځي، هغې خپل زړه پر دې باندې قانع کړی، خپل زړه ته دا قناعت ورکړی چې دغه مصیبت ستا په حق کې ګټه ده،
او د دې مصیبت لريواله د الله تعالی د ذات سره د بل چا سره نه غواړي، نه د طبيب سره غواړي، نه د ډاکټر سره غواړي، نه د بل، نه د دوا په ذریعہ باندې غواړي، نه د شفا په ذریعہ باندې غواړي. دا غي د مصیبت په وخت کې رابطه صرف د خپل رب سره وي. بس دا غي عقیده دا چې مصیبت پر ما باندې الله تعالی راوستل دي، ستړی او مشکل الله تعالی زما په زندگی کې شه ده، او د دې ستړی او د دې مشکلاتو حل به هم زما رب کوي، زما د رب سره سیوا بل څوک نشي کولای. ځکه زاهدین خلق که خپل مصیبت د الله تعالی سره بغیر بل چا ته ښکاره کی، نو بیا خو د الله تعالی د طرفه پر هغې باندې ډېره ملامتیا راځي. حضرت زکریا علیه الصلوۃ والسلام زموږ د امت کې ډېر نیک پیغمبر و، ډېره زمانه د بیت المقدس امامت وکړي. حضرت زکریا علیه الصلوۃ والسلام یو قوم ته راستول سوی چې هغه یهودو لو، چې کله حضرت زکریا علیه الصلوۃ والسلام قوم ته ډېر زیات دعوت وکړي او د دین طرف ته راوبلل، اغی خلق د حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام د دعوت سره ډیر تنگ رالو. اغه فارسی کې یو متل دی، تنگ آمد بجنگ آمد. چې کله تنگ رالو اغه د مقابله اراده ودلوله چې د حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام مقابله وکړو. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام غریب یو سړی دی او ټول قوم سره ووته. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام چې کله په دې پوه شو چې دا قوم زما د قتل اراده لري، نو حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام د کلی سره د ځنګل پر طرف ځینې ووته، او اغی خلق ټول ور باندې فسیدی. او جونګه حضرت زکریا علیہ السلام چې په ځنګل کې شاوخوا وکتل، د خلاصون اخلاصون یو لار نسدا، نو مخته یو درخت د داغ درختی سیدا التجا وکلا چې ماته پناه راک. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام چې د الله نبی دی او د الله د نبی معجزه ده، نو هغه درخت پر غځی باندې زلو چاودل سول. چې کله زلو چاودل سول، حضرت زکریا علیہ السلام د درختی په مابین کې ودرېدی، هغه درخت برته پرل راغله. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام د دې درختی پته نه کې پټ سو. یهود چې کله رالو دې درختی ته ودرېدل، نو د یهودو په ډله کې شیطان هم ورسره دی. نو شیطان دستی د یهودو ته مشوره وکړه چې د دې درختی پر تنه باندې اره ولګوئ، چې کله درخت ټوله اره سي نو دوی به هم په دې درخته کې کاټ سي پرېوځي. هغې وجه دا وه چې حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام د خپل مصیبت حل، د خپل مصیبت او د خپل مشکل حل د الله سره سیوا درختی ته پیش کړي. نو ځکه الله تعالی هغې درخته هغه د ده د قتل ذریعه وګرځوله چې دی به په دې درخته کې اره کیږي او قتل کیږي به. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام حدیث مبارک دی چې کله پر یو چا باندې مشکل او مصیبت راس، حدیث قدسی دی، الله تعالی وایي هغه بنده دا اراده ولري چې زه به د دې خپلو مشکلاتو حل د خپل رب سه غواړم. نو بیا چې کله هغې بنده آواز کوي، غوښتنه کوي، الله تعالی وایي د ده د غوښتنې سه مخکې زه د ده مدد کوم. او چې د کله آواز کوي، د آواز د کولو سه مخکې زه د ده د آواز جواب ورکوم. لیکن کچیر پر یو بنده باندې الله تعالی وایي زه مصیبت کښېږدم او دی د دې مصیبت حل زما سه ماسوا د بلې لارې سه غواړي، طبیب له هم ورزغلی، ډاکټر له هم ورزغلی، اسپتال له هم ورزغلی، حکومت له هم ورزغلی، او بل صاحب قدرت له هم ورزغلی، هر چا ته ورزغلی، لیکن د مصیبت په حل کې زما و طرف ته اراده نه راګرځي. نو بیا خو زه دی چې کوم چا له ورزغلی، زه دی د هغو په حواله کوم او پر ده باندې د اسمان دروازه بنده کوم، د ده ندا او آواز تر ما پورې بیا نه رارسېږي. حضرت زکریا علیه الصلوۃ والسلام چې کله په درخته کې فټ سلو، هغې خلکو د دې درختې پر سر باندې اره ولګوله. چې کله اره د حضرت زکریا علیه الصلوۃ والسلام در مزغو در دماغ پورې ورسېدله، نو حضرت زکریا علیه الصلوۃ والسلام چیغې او فریاد شروع کړې. الله تعالی دستی یو فرشته ورته راواستوله، ورته یې زکریا یو ځل خو دې چیغه او فریاد وکړې، که دې دویم ځل چیغه او فریاد وکړې، زما اراده دا ده چې ستا نوم به د انبیاو د پیرسه څخه ختموم. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام چې کله د الله تعالی هغه ندا واورېدله، حضرت زکریا علیہ السلام دستی د خپل ژبه او چونډان په غاښو کې ونیول، در هغې وخته پورې بیا د خولې څخه آواز نه راوستئ چې در څو پورې د بدن در اخرو حدودو پورې ارسو او ځله پورې سو. د زاهدینو صبر دا دی چې کوم چا ته الله تعالی د زهد زندگی ورکړي، نو بیا چې کله پر هغې باندې مصیبت رالی، مشکل رالی، هغې به په دې مصیبت او مشکل باندې خپله رضا ښکاره کوي، او د دې مصیبت او د دې مشکل حل به د الله تعالی سه سیوا د بل چا سه نه غواړي. د هغې به دا عقیده یي چې دې مصیبت کې الله تعالی زما دپاره نفع او ګټه ایښې ده، دا غیبه دا عقیده ای چې دا مصیبت الله تعالی زما د دنیا او د آخرتونو د عزت ذریعہ جوړه کړې ده، او د دې مصیبت او د دې مشکل په ذریعہ سره به الله تعالی په دنیا او آخرت کې ماته نجات او خلاصون راکوي،
او دا غیب دا عقیدای چی دا مصیبتونه دا مشقتونه دا تکلیفونه دا پټول امت کې دا الله پر مقرب بندگانو انبیاءو باندې درچ ارچا ډیر راغلی چی. حضرت جنید بغدادی رحمه الله ویل چې گله دنیا کې پر انسان باندې مصیبت راس نو دا د عارفینو خلقو د پاره یو قسم سراغی او د تائبینو خلقو د پاره یو قسم بیداری او د عام مسلمانانو د اصلاح ذریعی او د غافلینو خلقو د پاره د نجات او د هلاکت ذریعی. حضرت جنید بغدادی رحمه الله هم دا ویل چې کم څوک په دنیا کې د ایمان خوند ګوري چې ایمان کې څومره حلاوت او خوشواله دی د ایمان حلاوت او خوشواله انسان ته هلته معلومیږي چې پر انسان باندې الله تعالی ستړی او تکلیف او مصیبت کښیږدي دی د دې ستړی او تکلیف او مصیبت په مقابل کې د الله تعالی په راضیتوب باندې خوشحاله سي د الله سه ځان راضي وګرځي او پر دې ستړی او مصیبت باندې الله صبر ورکړي. دې وخت کې بیا د تور معلومیږي چې ایمان کې څومره حلاوت دی څومره خوند. اگر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک دے کہ چیرے پر انسان باندھے دے ویش پی بیماری تیرس او دے پراغ بیماری باندھے صبر ہو کی چکل سہار سے اللہ تعالی دا گناہ صدا سے صفا کی کیوم ولد تو امہ لک پدیش پکی چ دے مور پیدا سوئے تھے او جگلے او سڑے دا مور پیدا سے دا غیب عمل امہ کی گناہ نہیں نبی اخو دیش پ باندھے دے صبر پزر اثر اللہ تعالی دا دد زندگی ٹول گناہ اور ختم کی. ځکه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ویل چې کله پر تاسو باندې بیماری راسی پر هغې باندې صبر کوئ او زاهدین خلق هغه دی هغه د دې بیمارۍ د جوړوالي تمنا بیا نه کوي چې کاشکې الله ماته صحت راکړی. حضرت ضحاک رحمه الله دې امت کې ډیر عجیب انسان تیر سو. هغې به ویل چې کله پر یو بنده باندې څلوېښت ورځې تیرې سي او په څلوېښت ورځو کې یوه شپه دی په بیماری کې تیره نه کړي او سلویش ورځی پر دبانې په سلامتیا کې تیرې سي نو زموږ امت کې الله تعالی د هغې بنده په زندگی کې خیر او نیکی نه دی ایښی. خیر او نیکی د هغه چا په زندگی کې چې پر هغې باندې تکلیف راځي پر هغې باندې مصیبت او ستړیا راځي. او حضرت معاذ بن جبل رضی الله عنه یو روایت ته پیغمبر علیه السلام سره نقل کی چې کله پر انسان باندې بیماری او ناجوړي راسي نو الله تعالی یو فرشته ورته راسي د هغې چپه اړخ ته کښېني نو هغه پرښتې ته الله تعالی وایي چې اوس د ده د ګناهونو لشت ختم کا د ده ګناهونه بیا نه لیکل کیږي. په دې ناجوړي کې که د ده سه هر قسم ګناه وسي پرښتې هغه د ده عملنامې ته نور شو کوي او دویمه پرښته راسي هغه د ده وراسته اړخ ته کښېني هغې ته وایي چې ده د صحت او د جوړوالي په وخت کې څومره ښه عمل کوئ او اوس یې د ناجوړۍ په وجه باندې نسی کولی بس مسلسل هغه عمل په عملنامه کې ورلیکه او داسې شماره لکه دی چې اوس هم په هغه عمل باندې اخته یي. یو بل حدیث کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې کله لکه تیره جمعه کې ما ویلي چې کله یو سړی ناجوړه سي نو الله تعالی د هغې د معلوماتو دپاره دوی پرښتې راوستي هغه پرښتې الله تعالی ته د ده د ناجوړۍ رپورټ او حالات پیښیي ورنه الله تعالی په هر څه باندې آګاه او خبر دی صرف الله خپل نظام داسې جوړ کړی دی چې کله هغه پرښتې الله تعالی ته فیس الله تعالی د دې بنده معلومات کوي زما بنده د ناجوړۍ په حالت کې څه ویل کله کله هغه پرښتې ورته وایي ستا بنده الحمدلله وایي پر دې ناجوړۍ باندې ستا حمد ادا کوي الله تعالی ورته وایي تاسو پر ما باندې گواه اوسئ که په دې ناجوړۍ کې پر دې بنده باندې مرګ راغلی زه به داسې لنډه لار د جنت ورته برابر کړم چې هیچ چا ته به نه وي برابره او که د دې ناجوړۍ سه ده ته صحت ورکول سو بیا به پر بدن باندې داسې بهترینه غوښه پیدا کوم چې د ناجوړۍ سه مخکې داسې غوښه نه وه او بیا به په رګونو کې داسې صالحه او نیکه وینه پیدا کوم چې د دې ناجوړۍ سه مخکې د ده په رګونو کې دا شان وینه نه وله. ځکه د زاهدینو صبر دا دی چې پر هغې باندې کله مشقت او مشکل راسي نو هغې په هغه مشقت او مشکل باندې رضا ښکاره کړي او خپل مشقت او خپل مشکلات د خپل رب سه سوا بل چاته نه پیژني. علماو لیکلي دي درېیم قسم صبر دا د صدیقینو دی د هغې د صبر علامه دا وي چې د مشکلاتو په راتللو باندې هغې خوشحاله وي بس صرف رضا نه چې په دې باندې دی راضي بلکې په دې باندې دی ډېر خوشحاله وي او دا دی د ځان دپاره بهترینې ورځې بولي او دا د ځان دپاره د زندګۍ هغه ښې ورځې بولي چې کومې ورځې پر ده باندې په مشکلاتو په ناجوړیو په پریشانۍ کې تیرې سي ځکه د هغې دا عادت دی چې دا د الله تعالی د قرب علامه ده دا د الله تعالی د محبت علامه ده دا د الله تعالی د نزدیکت علامه ده چې الله تعالی دغه حالات پر ما راوستلي دي ځکه د الله تعالی د کائناتو کې عجیب ترتیب دی
د الله تعالی ترتیب په دې کائناتو کې دا دی چې الله تعالی د کوم چا سره محبت لري، مینه لري، نو پر هغې باندې حالات لږ سخت راولي. مسکنت پر هغې باندې راځي، بیماری پر هغې باندې راځي، پریشانی پر هغې باندې راځي، مشکلات پر هغې باندې راځي چې د کوم چا سره د الله تعالی قربي او کوم څوک الله تعالی په مقربینو کې شمالي او چې د کوم چا زندگی د الله تعالی د طاعت سره لږ لیرې ده، نو بیا خو الله تعالی پر هغې باندې ښې ورځې، راحت هم د هغې په نصیب وي، مال و دولت هم د هغې په نصیب وي، او په دنیا کې ښه آرایش او استراحت هم د هغې خلکو په نصیب وي. نو چې کوم خلک صدیقین دي، د هغې د صبر علامه دا وي چې پر هغې باندې کله مصیبت راسي، په دې باندې دوی ډېر خوشحاله یو دا د زندګۍ بهترینې ورځې بولي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک دی، ویقول البلاء کل یوم این اتوجه یا ربی، مصیبت چې کله سهار راوځي نو هر سهار د الله تعالی څخه غوښتنه کوي، الله د چا کور ته ورسو، څوک په غم باندې اخته کم، څوک په ژړا باندې اخته کم، څوک په پریشانی او مصیبت کې اخته کم. الله تعالی ورته الی احبائی و اولی طاعتی، چې کم زما محبوب بندگان دي زما په عبادت کې شپې تیروي ورسه اغیب اخته کم. چې کوم خلک د الله تعالی محبوبین دي، د الله تعالی د هغې سره محبت دی، نو الله تعالی مصیبت ته وایي چې د هغې کور ولا ورس. د څه دپاره؟ الله تعالی ورته کوي ابلو بیکا اخبارهم، چې ستا په ذریعه زه د دوی د خبرو امتحان واخلم چې دوی څه وایي، او وخت بیرو بیکا صبرهم، ستا په ذریعه د دوی د صبر امتحان واخلم چې دوی کې د صبر څومره استعداد دی، او ازاعد بیکا درجاتهم، چې ستا په ذریعه زه په جنتونو کې درجات ور بلند کړم، و اغفر بک ذنوبهم، چې ستا په ذریعه باندې زه د دوی گناهونه ور معاف کړم، چې کوم گناهونه جنې سوي دي د هغې ذریعه ستا په ذریعه باندې هغې په دنیا کې لا د هغې بدله ورکړم. بس نو په دنیا کې چې کوم چاته الله تعالی د خیر اراده کړي، پر هغې باندې الله تعالی مصیبت زیات راولي، پر هغې باندې الله مشکل زیات راولي. تاسو دې امت پر تاریخ باندې نظر وکړئ، چې کوم چاته الله تعالی د دین وظیفه ورکړه په دې امت کې، چې کوم څوک الله تعالی په خپلو مقربو برندگانو کې شمار کړلو، تاسو د هغې زندګۍ وګورئ چې هغې په کومو مشکلاتو کې زندګي تیره کړه. هغې د دې خپل دین د وظیفې په خاطر نه د خپل ځان د راحت پروا وساتله، نه د خپلې زندګۍ پروا وساتله، نه د خپل ځان د استراحت پروا وساتله، او نه د خپل ځان د وسایې پروا وساتله، بیا د هغې زندګۍ په جیلونو کې تیری، د هغې زندګۍ په مسکنتونو کې تیری، د هغې زندګۍ په سفرونو کې تیری، د هغې زندګۍ او شپې ورځې په ډېرو ستړو کې تیری. تاسو زموږ د علماو تاریخ وګورئ، چې د الله په ذات قسم اخی ټوله زندگی خپل بدنونه پر چټایانو باندې وسلول، هغې په کومو لوږو کې زندګۍ تیرې کړي او په کومو ستړو کې زندګۍ تیرې کړي، لیکن چې الله تعالی د دین کم خدمتونه د دوی پر ذمه کړي وو، هغه یې په ډېر ښه شکل د روانو نسلونو پورې ورسول. زموږ دا عقیده ده چې د قیامت په میدان کې هغې ته الله تعالی کم اجر او ثواب ورکوي، نو یود اهل العافیه، چې کوم خلکو په دنیا کې خوشحاله او دراحت زندگی تیره کړې ده، هغې به دا تمنا کې کاش په دنیا کې مې بدنونه په غچانو غچ سوي وای، خو دا اجرونه نن زموږ هم په نصیب سوي وای او موږ ته راکول سوي وای. دې امت کې در صحابه و څوک درانه خلق، در صحابه و څوک الله تعالی ته قریب خلق، او در صحابه و به د چا د الله تعالی د چا سره ډېر محبت. صحابه و ته الله تعالی ظاهرا داسې قوت ورکړی و، یو سړی په سهار پنځه سیره اوسپنه د ډال په شکل، او شپږ سیره اوسپنه د توري په شکل، او اته سیره اوسپنه دا به پر دې بدن باندې په زغري په شکل ولا، سهار به میدان جنگ ته ورشوسو په وژو په تنده بدر ماښام پورې لګیا. الله تعالی داسې قوت ورکړی و، لیکن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اصحاب صفه طالبان دي او صحابه دي، پر هغې باندې الله تعالی داسې ورځې راوستې. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر لمانځه ولاړ دی چې سلام یې په وګرځاوئ، دوی ټوله د لوږې څه پوړ مخې غزار سوي دي، چې په هغې په بدن کې د ډېرې لوږې څه د ولاړې طاقت نه و، هغې ټوله پوړ مخې پراته دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سلام ګرځولو څخه وروسته بیا هر یو راپورته کوي، او د هغې سر په خپله سینه پورې نیسي، او هغې ته تسلي ورکوي، ورته یې خلکو چې د دې مشقتو د دې لوږو د دې تکلیفو په عوض کې الله تعالی په جنتو کې تاسو ته کوم نعمتونه تیار کړي دي، که تاسو په هغه نعمتو باندې خبر سئ، بیا به مې زړه دا وغواړي چې کاش پر موږ باندې یو څه نور نعمت مشقتونه راغلي وای.
ځکه مصیبت الله تعالی پر انسانانو وجدي او مصیبت راتلل او غم او پریشانی او مسکنت الوجه راتلل د الله تعالی د محبوبیت د الله تعالی د قرب او د نزدېکت نشان بلل کیږي. حدیث شریف دی ویقول الرخاء کل یوم اين اتوجه یا ربی، آسانی مال او دولت او خوشحالی دا چیم سارا اوزی دا اللہ سے اجازہ غواڑی، اللہ دا چا کور لور سما. اللہ تعالیٰ ورطا الہ اعدائی و اولی معصیتی، چی سمرا زما پا دشمنی کی زندگی تی رہی، دا اللہ دشمن سوک دے گناگارا دا اللہ دشمن دے، چی سمرا زما پا نپرمانی و زما پا دشمنی کی دا چا زندگی تی ریش، ورس آغی پا خوشحالی کی راولا، ورس آغی تا راحت و نصیب کا، ورس آغی تا شخورک و شمال و دولت لورس. ما مخی درته ویلو چې دا د الله تعالی د نزدېکت علامه نه ای. تاسو نن ګورئ مسلمان ته یو شی نست. مسلمانانو کې ډېر انسانان داسې دي چې هغوی په وچه نفقه باندې د خپل عیال گزاره نسی برابرولی، لیکن تاسو کفارو ته ګورئ چې هغوی سره د دنیا وسایل، د دنیا اسباب، د دنیا راحتونه ټول د هغوی سره دي. که چیرې دغه وسایل او دغه مال و دولت دا د الله تعالی د نزدېکت علامه وای، بیا خو به زموږ په عقیده کې دا وای چې هغې د الله ته د ردي خلکو ډېر ور نږدې دي. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام د فرعون سره مقابله کوي. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام یو لنګ لري چې کله خیرن سي نو لیرې یو ځای ولاړ سي، په چینه باندې هغې پرې مینځي او پر ډبرو باندې اوار کې او دی لس ورته ناست دي، چې کله هغه وچ سي بیا پر بدن پیچي راځي د فرعون مقابله. د دې په مقابل کې فرعون دی، فرعون چې پر کم تخت باندې کښېني د هغې ټولو بدن په سرو زرو باندې پټ دی، او هغوی غټه دعوه دا کوي الیس لی ملک مصر، ایا د مصر حکومت زما سره نه دی، و هذه الانهار تجري من تحتي، او د دنیا ټولو نهرونه، د دنیا ټول وسایل او د دنیا ټول اسباب دا زما په ملکیت کې نه دي، او موسی څه لري چې دی زما مقابلې ته راځي. ځکه د الله تعالی ترتیب داسې دی چې الله تعالی راحت او مال و دولت هغې خلکو ته ورکوي چې د الله تعالی سره په معصیت او نافرمانی کې زندگی تیریشي. نو راحتم ار سهار د الله تعالی سره غوښتنه کوي، الله چا له ورسه؟ الله تعالی ورته وایي زما نافرمانه خلکو له ورسه. ولې؟ کی ازید بک طغیانهم، د دې دپاره چې ستا په ذریعه د ده سرکشي نوره زیاته کړم، و ازعب بک عذابهم، چستا په ذریعه د تجزه سزا ورکم هغه سزا نور ور زیاته کم، و اکثر بک علی غفلتهم، چې څومره په غفلت کې زندگی ور تیری هغه غفلت هم نور ور زیات کم، و عجل بک لهم، د دې لپاره چې دنیا کې که یو شکار د ده لاس وتلی و د هغې شکار بدلله په دنیا کې ول ورکم، چې قیامت کې مال راسې د ده سره هیڅ عمل ور سره نه. ذکر دنیا کی دا صدیقین و صبر دادے چی اغی پا مصیبت ہمخ ہمیشہ خوشحال کیج، ذکر دا اغی عقیدہ دا جوڑا دا کنن پر ما باندی مسکنت دے، کنن پر ما باندی پریشانی دا، کنن پر ما باندی تکلیف دے، دا زما دا رب زما سر محبت دے، او زما رب پا دی سر زما دا رجیرہ بلندی، زما رب پا دی سر زما گناہون را معافی. یو صحابی دا پیغمبر علیہ السلام حضور ترازی اور دے دا اللہ رسول زما ستا سر ډیر مین او محبت دے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته انظر مازا تقول، ته په دې خپل خبر کې لږ فکر وکړه څه وایې. هغه صحابی بیا ور باندې راوبر کې، دا اللہ رسول په الله قسم ستا سره مې ډیر محبت دے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیا ورته، ته په دې خپل خبر کې لږ فکر وکړه ته وایې. هغه صحابی بیا خپل خبر ور باندې راګرځي، چې کله درې گشت ځلې هغه صحابی خپل خبر راوګرځوله، نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په اخیر کې ورته وایي او چې کله زما سره محبت لرې، نو بیا د دنیا د مصیبتونو د مسکنتونو د ستړو دپاره تیار سه. ځکه زما سره چې کوم څوک محبت لري، پر هغې باندې به د دنیا ستړي او مصیبتونه دومره ډیر راځي او دومره چابک به ورباندې راځي، ډیروالی به د باران په شکل لکه د باران څاڅکي چې راځي، او چابکوالی به داسي لکه اغه سیل او سیلاب چې د غره د سره سره د غره پای لره ځان را رسي، څومره په تیزي کې راځي، نو پر غي باندې بیا مصیبتونه هم دومره په تیزي کې راځي. ځکه دنیا کې مصیبت راتلل، په دنیا کې مشکلات او ستړي راتلل، دا د انسان د پاره د الله تعالی د محبت علامه بلل کیږي. خو په دې سره الله تعالی د انسان د صبر امتحان اخی. ما مخکې درته وویل چې صبر څه ته وایي. صبر دې ته وایي چې د انسان د مزاج یو خبره خلاف سي، د هغې خبرې په ذریعه باندې د انسان پر نفس باندې ډیر بوج راسي،
د اغي خبري په ذریعہ سره انسان په یو تکلیف کې مبتلا سي، لیکن انسان خپل ژبه هم قابو کی، په ژبه سره د الله تعالی د دین خلاف خبره نه کی، انسان خپل اندامونه هم قابو کی، په اندامو سره د الله تعالی نه فرمانی نه کی، نه پر دې باندې حالاتو باندې انسان صبر وکي. دې ته ویل کیږي صبر، او الله تعالی د دې بنده سره ډیر راضی کیږي. ګوره دا د الله تعالی فخه فیصله ده چې په دنیا کې کم چاته الله تعالی لوړ مقام ورکی، د هغې حاسدین او حسد کوونکي او هغې ته تکلیف رسوونکي انسانان یو څه ډیریږي. ځکه دا قانون دی، کلو ذی نعمت محسود، چې کم چاته الله تعالی نعمتو درجه ورکه، د هغې سره به حسد خامخا کیږي. زموږ دا عقیده ده چې په ټوله انسانیت کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام غوندې درجه د چا سره نه وه، او په ټوله انسانیت کې د پیغمبر علیه السلام غوندې حاسدین هم د چا سره نه وه. چې څومره انسانانو د پیغمبر علیه السلام سره حسد و، چې څومره انسانانو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته تکلیفونه ورسول، او چې څومره انسانانو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته مشقتونه جوړ کړو، بل بنده ته د مځکې پر مخ دومره نه دي جوړ سوي. باقاعده به الله تعالی آیات ورته راستوي چې همیشه دا وایه، و من شر حاسد اذا حسد، یا الله د حسد د حسد څخه زه پناه غواړم، چې ما د حسد د حسد څخه خلاص کړه. حضرت عائشه مبارکه وایي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام سب ما پوښتنه کوله، پیغمبر علیه الصلاة والسلام به ما ته ویل، اے عائشې، د دین په حقله چې ما ته څومره تکلیفونه رسېدلي دي، د مځکې پر مخ نه نبی ته رسېدلي دي، نه بل انسان ته رسېدلي دي. حضرت فاطمه زهرا مبارکه وایي، زما پر پلار باندې د دین په خاطر دومره مصیبتونه رالو، لو انها صبت علی الایام سرنا لیالها، اغه مصیبتونه که پر دې ورځو راغلی وای، دا ورځې به د تورې شپې په شکل بدل سوی وای، لیکن زما پلار د اغه مصیبتونو په ډیر ښه شکل مقابله وکړه، او پر اغه مصیبتونو باندې صبر وکړ. نو زه په دنیا کې دا وایم، پر نارینه باندې تکلیف راځي، ځکه د اغه امت، د اغه نبی امت چې اغه نبی ټوله زندگی په تکلیفو کې تیره کړه، او پر زنانو باندې هم تکلیفونه راځي په کورو کې. د نارینه د پاره د تکلیف د حل یوازینۍ لار دا ده چې هغې تکلیف باندې صبر کول، بس برداشت کول. او چې کم چا تا ته کم قسم تکلیف در ورساوئ، چې کله ته پر هغې باندې برداشت او صبر وکړې، نو ستا انتقام او ستا بدله د هغې تکلیف رسوونکي سه بیا الله تعالی اخلي. او که چیرې ته د دې تکلیف په مقابل کې په خپله دا نیت وکړې چې زه به بدله اخم، بیا الله تعالی تا او دی سره په حواله کوي. کله په هغې کې ته تکړه یې، کله په هغې کې دی تکړه یې، کله ته په ډېر مصیبت کې سې، کله دی په ډېر مصیبت کې سې. او زنانه باندې چې په کور کې کله تکلیف رالی، د هغې تکلیف حل خپل رب ته پیښول، ځکه د تکلیف راوستونکی رب دی، د هغې حل او خلاصون راوستونکی هم دی رب دی. د هغې تکلیف د حل په خاطر بل چاته نه ځغستل، چې دلته پر دې ځای باندې ګرځې، په ما باندې کوډې سوي دي، په ما باندې جادو سوی دی، ما درته ویل کله عاملانو لزغلې، کله تاویزګرو له ورزغلې، او کله هندوانو له ورزغلې، کله عیسایانو له ورزغلې. او ډېر ځله چې انسان الله تعالی ته، الله تعالی انسان ته کوم ایمان ورکړی دی، په ډېرو خبرو کې سړی دغه ایمان صبر خلاص، بلکې د خپل تکلیف حل خپل رب ته پېښول. چې کله سړی پر تکلیف باندې صبر وکړي، د الله تعالی بهترین اصول دا دی چې په کم شي باندې تا ته تکلیف رسېدلی دی، ډېر ځله دی الله په هغه شي خوشحاله کوي. چې په کم شي باندې تا ته مصیبت رسېدلی دی، الله تعالی په ډېر ځله د هغې شي په لیدلو، د هغې شي په کولو ستا سترګې خونه کوي. لکه قرآن کریم کې د دې ډېر واقعات راځي. حضرت موسی علیه السلام د الله تعالی ډېر عظیم پیغمبر. حضرت موسی علیه السلام چې کله پیدا شو، نو دې وخت کې حکومت د قبطیانو دی چې د هغې مشر فرعون دی، او فرعون دا اراده لري چې دې وخت کې د بني اسرائیلو چې څومره نارینه بچی پیدا کیږي، هغوی ټول قتلوي. ځکه د ده کاهنانو ده ته دا ویلي چې بني اسرائیلو کې یو بچی پیدا کیږي چې ستا مرګ او ستا حکومت لل به د هغې په ذریعه باندې. حضرت موسی علیه السلام درې میاشتې زیات حکم مور په کور کې پټ وساتی، او حضرت موسی علیه السلام ته الله تعالی دا کرامت او معجزه ورکړی چې هغې به ژړل نه چې د ده په وجود باندې څوک خبر سي چې په دې کور کې. د فرعون چې کم پاسبانان او عسکر و، هغوی به په کورو باندې ګرځېدل، لیکن د موسی علیه السلام معلومات نور ته کېدی. درې میاشتې بعد چې کله مور پر دې باندې وبیرېدله چې بچی غټ، چې کله مور پر دې باندې ودرېده، وبیرېدله چې د کلي او د قبیلې بعضې انسانان خبر
چې دې کور کې یو ماشوم بچی تر اوسه پورې پاته دی. مور سره د دې بچی ډیر فکر ورسره سو چې بچی څه وکړم. نو الله تعالی دې مور ته په زړه کې الهام ورچی، ورته بچی به په تابوت کې کښېږدي، د تابوت سر به ټینګ ور وتړي، او د تابوت چې کم چاکونه دي هغه به مکمل په تارکولو باندې بند کړي چې دې تابوت ته اوبه راپورته نشي، هغه تابوت به دې دریاب ته په شپه کې ورکړي. بس اوس تاسو څه خیال دی چې کله یو مور خپل بچی او هغه بچی چې هغې د سینې په شیدو باندې روزلی دی او د هغې د ماشوموالي زمانه ده، او هغې مور خپل بچی را اخلي په تابوت کې ږدي، او هغه تابوت د شپې بې پایانه دریاب درې نیل ته ور حواله کوي، د هغې مور پر زړه باندې به کم حالت دي؟ نو مور چې کله د الله تعالی په الهام سره هغه تابوت یې درې نیل ته ور حواله کوي، نو مور چې به همیشه دریای نیل لیدې، د دې دریای نیل څخه به مور ته ډېر غم و، ځکه د دې اوبو د لیدلو په خاطر به د دې هغه د بچي یاد تازه کېدی. نو د حضرت موسی علیه الصلوة والسلام مور هغه ډېر غم د دریای نیل څخه ولیدې، او ډېر غم یې د فرعون د بیرې څخه ولیدې، لیکن هغې مور پر دې حالاتو باندې صبر و برداشت وکړ. الله تعالی د هغې عوض په دې شکل یو ورځ الله تعالی په هغې باندې داسې ولیدله چې هغه دریای نیل ځله وچاودی، هغه فرعون الله تعالی ورشه وکړې، او دې ورته کتل، د خپل لشکره سره یې ټولو په دریای نیل کې غرق کړ. نو ما درته وویل چې مصیبت د کم شي څه سړی وویني، که سړی صبر ورباندې وکړي، هغه شی الله تعالی د خوشحالۍ ذریعه برته ګرځي، ځکه کارونه او قدرتونه ټوله د الله تعالی دي، او نظام اړول او نظام چلول او حالات بدلول او بدی ورځې په ښو ورځو بدلول او بد حالات په ښو حالاتو باندې بدلول، دا ټول د الله تعالی په قدرت کې دي. حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی په مصر کې زندگی ورکا. حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام خپل پلار حضرت یعقوب علیه السلام ته ډیر ګران، ځکه د حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام دا عقیده و چې زما د روان نبوت وارث په زما دغه بچی. لیکن د ورونو په یوسف علیه الصلاة والسلام باندې ډیر حسد و. نو یو ورځ یې د میلې په شکل د پلار د لاسه څه وکړی چې د پسرلي زمانه ده، د میلو زمانه ده، د وښو زمانه ده، موږ به د سیر و تفریح له یو ځل د ځانه سره بوس. چې کله سیر و تفریح ته د پلار د لاسه څه ویستی، نو د خپل حسد په خاطر یې هغې د کنعان په څا کې واچوي، او چې کله د کنعان په څا کې واچوي، دا یقین سو چې دلته قتل سو، دلته ختم سو. اوس د پلار مخ ته به څه جواب وایي چې کله ساتل شي وکوي، نو کمیس یې ځینې وکړی، او یو حیوان حلال کې، او هغه کمیس یې د حیوان په وینو ولاړی او راوستی. وجاءوا اباهم عشاء یبکون، ماښام چې کور ته رالو ژړا یې کوله، او په ژړا باندې هغه په وینو لړلی قمیص پلار ته پیش کړ. پلار چې به کله هغه قمیص ودې سترګو ته ونیوی چې دا زما د محبوب بچی قمیص دی، او زما د محبوب بچی په وینو باندې لړلی دی، نو هغې پلار به د دې قمیص د لیدلو څخه دومره ژړا کوله چې د ډېرې ژړا څخه آخر د پلار د سترګو تور ختم سو، او پلار په سترګو ړوند سو، او دا سترګې ټولې سپینې سوې. اوس د پلار ډیر غم په څه وجه باندې و؟ هغه د دې قمیص په لیدلو باندې و چې د به قمیص و مخ ته کښېښوی، هغه به د بچي په وینو لړلی. لیکن پلار پر هغې باندې صبر وکړ. پلار هغه بچانو ته څه نه وویل. پلار خپله خبره د الله په حواله کړه. بس الله تکلیف تا راوستی، د دې تکلیف حل او بدله ستا څه غواړم. چې کله حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام مصر ته ورسېدی، او د مصر حاکم سلو، او د غلې د تلاش دپاره ورونو ورپسې ورلو، او چې کله یوسف علیه السلام خپل ورونو سره وپېژندل، نو یوسف علیه السلام د خپل پلار پوښتنه ځینې کوي، زما پلار په کوم حالت کې دی؟ هغه ورته وایي چې ستا د قمیص د لیدلو په خاطر د ډېرې ژړا څخه د هغې سترګې ړندې دي. نو یوسف علیه الصلوة والسلام پر هغه ځای بېرته خپل قمیص ورکړي، ورته وایي دا قمیص به ول وروړې، او فالقاه علی وجهه، پر دې سترګو به یې ورتیر کړې، فارتد بصیره، دا سترګې به یې بېرته بینا سي. چې کله د یوسف علیه السلام قمیص د مصر سره روان سو، د دستي نارې کولې انی لاجد ریح یوسف، ولما باندې د یوسف علیه الصلوة والسلام خوشبویي مشلې. هغه شاعر وایي کسی فرسید و زام گم کرد فرزن، که ای دانا گهر فیر خیرد من، زی مصرش بوی فیراهن شمیدی، چرا در چاہی کنعانش ندیدی. یو چا پوښتنه ځینې وکړه چې د نبی نبوت د صفاتو مالکه،
د خپل بچی دی د مصر سبوی د قمیص در باندې مشته، حالانکه مصر او کنعان ډیره زیاته فاصله وا. چرا در چاه کنعان نشنه دی دی د کنعان په ساکی چستا بچانو واچاوې د خپل بچی څنګه ندر معلومه ده. به گفت احوال ما برق جهان است، دم فیدا و دم دیگر نهان است. گهی برتارو می اعلا نشینم، و گهی برفای پشتی خود چیزی نبینم. اگر تول زما حالات مختلف دی، پر ما باندی حالات رازی. کل کل زما نظر دا اللہ تلا دا عرش پر کنارو باندی لگیر، او کل کل زد خپلو پشو پر تلو باندی شئی نبینم. حضرت سعدی رحمت اللہ علیہ وی اگر درویش و بر حالے بمان دی، سر دست از دو عالم بر پشان دی. کچیری و فقیر ہمیشہ پر یو حالت باندی فیت ہے، دا دنیا و دا آخرت دا دوارو سو بیلا سو نچن دلی وی. جی گلہ دا یعقوب علیہ السلام غم دا غید اغا قمیس پا وجہ باندی ہو، جی گلہ اغا قمیس واپس را ورسے دے دا پرسترگو باندی ول بے دے، نا حضرت یعقوب علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ خبال بینائی او دسترگو دید برتا اور نصیب کرے. زدہ ویم چی کل پر سڑی باندی مصیبت را لے، پر اغا مصیبت باندی سڑے صبرو کی، چی دا کم شپا واجہ باندی مصیبت اور پیٹ سوئے دے، دیر زلہ اغی اللہ تعالیٰ برت دا سڑی دا خوش آلے ذریعہ اگرزی. لکہ دا یوسف علیہ السلام قمیس دا غی دا لیدلو سا حضرت یعقوب علیہ السلام تا غمولو، لیکن اللہ تعالیٰ دستر گدی دا و بنائی او دا یوسف علیہ السلام را نزدیکی دل برت دا قمیس بذریعہ اور نصیب کرو. زکر پا دنیا کی دا مشکلاتو دا حل دا پارا یوازنے لار اغا صبر دے. ستاسو سخیال دے زمج سی پتونا، حالانکہ انسانیت دیر کمزور ہے، انسان دیر کمزور ہے مخلوق دے. انسان پر دی خپل بچی باندی دیر زلد دی خپل کمزور ہے، سرا سرا پر خپل بچی باندی دمر بوج نا اچی چی دا غیب وسو طاقت کی نہیں. حالانکہ انسان کی کمزوری دا، پہ انسان کے نقصان دے، دے انسان صفات، دے انسان استعداد، دے انسان وس و طاقت دیر ناقص دے. نستاز و زخیال لے چہ اللہ تعالیٰ دا دی خپل بندہ سرا دمر محبت لری، چہ دا دنیا دا مند و طول مند و محبت چہ دا خپل بچانو سرا دے، اغید اللہ تعالیٰ دا محبت لسمح حسام نجوڑیش، نو اللہ تعالیٰ بیا پر دی گران بندہ باندی دا دمر مشاقت سنگیش دی. حالانکہ اللہ تعالیٰ دیر کامل و صفات والا مخلوق دے، رحمان ذات اللہ دے، رحیم ذات اللہ دے، غفور ذات اللہ دے، عفو ذات اللہ دے، مغفرتم دا دسر دے، عفو ہم دا دسر دا، اور رحمتم دا دسر دے. بیا اللہ تعالیٰ پر اغی خپل بندہ باندی ولی دا دمر مشکلات رشتی، دیر زلد اغی مشکلات و وجہ و بنیادم دائی چا اللہ تعالیٰ دی خپل بندہ تا دی الولی درجی ارادہ کری، اغا بندہ پا خپل عمل باندی اغا درجی تزان نسی رسولے، اللہ تعالیٰ مشکل اور باندی کشیش دی، او دی پر دی مشکل باندی صبرو کی، اللہ تعالیٰ پر دیر کم پرواز باندی دستی اغا درجی تورسی. دا اللہ تعالیٰ دا دی مصیبتون در عدلو حکمتم داسی. حدیث شریف کی رازی پا عبادہ باندی اللہ تعالیٰ کلا بیماری راولی، او پا اغا ناجوڑی کی اغا بندہ صبرو کی، او دا غی پا خاطر باندی اللہ تعالیٰ دا دینا جوڑے پا خاطر دی دا گناہونو صدا سی صفا کی، لکہ دا منی پا وقت کی چی دا درخت پانی جڑی، او اغا درخت در کی تنسو کونسی پا زور باندی جٹکا و شور ورکی، دا غی پانی چی سنگ شوری تویج، اللہ تعالیٰ دا دی بندہ دا بیمارے پا خاطر دا گناہونو دا سی جن تویوی. نو زکا مصیبتونا دا دنیا دا مصیبتونو منزل دے، دا دنیا دا مصیبتونو سرچشمہ دا، او دا دنیا دا مصیبتونو دستڑو خزانہ دا. کلب انسان دا بیمارے سر مخامخ کیجی، کلب دا قریب دا مرگ سر مخامخ کیجی، کلب دا مشقت او دا مشکلات سر مخامخ کیجی، کلب دا چا دا حسد و دشمنی او دا بغ سر مخامخ کیجی. دی ٹولو کی اللہ تعالیٰ دا دی دا آسانی واللار انسان تیشے دا چپر دی با انسان صبر کئی. او مادر تویل که ناری نده که زنانه ده، ده چا ده حسد او ده بغز پا وقتی با ده انتقام اسا او ده بدلی سا کار ناخی. ترمیزی شریف حدیث ده که چا ستا سر حسد او بغز وکه که دی صرف شراور تا وکه لدی خپل بدل واقست. من دعا علا ظلمهی فقد انتصر، چی کم چا ده ظلم و چا ناجائز او ظلم در سر وکه ده غیس و رست تا غیت شرا وکه لدی خپل بدل واقست. نا بس تا بوای چی اللہ سا ما سر چی چا کردی دی تا پوی رستا بنده پوی رستا ده غیم مطالعہ کیس نا ہویا. حضرت امام ابو حنیفہ رحمه اللہ ده خپل وقت دیر غٹ عظیم محدث ده او دیر غٹ امام ده،
یو وخت د حدیثو په درس کې ناست دی، بېشماره شاګردان ناست. حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله چونکې په لوړو خپل عصر کې ډېره لوړه درجه الله ورکړې وه، نو د هغې محانیدین، مخالفین، حاسدین هم ډېر زیات. یو سړی دی، هغوی د درس په مابین کې ولاړ سو، د معتزله و سه دی، د ده د حاسدینو سه دی. مارا لاس پورته کوي، ورته زه یوه مسله پوښتم. امام ابو حنیفه رحمه الله د حدیثو درس ودروئ، بېشماره شاګردان ناست. ورته وی سړی پوښتنه وکړه، څه مسله پوښتې؟ ورته وی ګوره، ته خو همیشه د شریعت مسلې دی خلکو ته پیښی، چې کله د شریعت مسله دا ده چې زنانه کونډه سي او د هغې خاوند وفات سي، نو د هغې زنانې سره په کار دا دی چې بل خاوند نکاح وکړي، ته ولې دا مسله نه پیښی؟ او د هغې څخه وروسته دستي دا ورته وایي چې ستا مور کونډه سوې ده او ستا پلار هغه وفات سوی دی، نو زه راغلی یم د یو مسلې په شکل باندې تا ته ستا د مور د نکاح پیغام پیښوم، ته د خپلې مور نکاح زما سره وکړه. او دې وخت کې د امام ابو حنیفه رحمه الله د مور عمر 90 کاله دی. هغه سړي چې دومره تیزه خبره امام ابو حنیفه رحمه الله ته وکړه، امام ابو حنیفه رحمه الله خپل درس موقوف کړ، هېڅ یې نه وویل. یو سات کوي ولاړ دی ولاړ دی ولاړ دی، چې کله خبرې ډېر بوج ورباندې وکړي، شاګردانو ته وایي ماته یو سات کوي اجازه راکړه. هغه سړي ته وایي، حضرت زما مور عاقله بالغه ده او زما مور مشره زنانه ده، او زموږ د شریعت مسله دا ده چې د کم چا نکاح د عاقلې بالغې کوي د هغې څه به پوښتنه کوي، زه به ورسم د خپلې مور څه به پوښتنه وکړم چې هغې ستا سره نکاح کولو ته تیاره ده که نه ده. هغې د ده د ځورېدلو دپاره و ده ته د تکلیف ورکولو دپاره یو خبر ورته وکړه، لیکن ده د هغې جواب د یو مسلې په شکل باندې وکړې، برای د بوج په خاطر خپل درس ودراوه، شاګردانو ته وایي زه ځم کور ته. چې کله کور ته روان شو، هغه سړی پر هغه ځای باندې ودرېد، ولاړ دی، د هغې په دې نس کې الله تعالی یو درد پیدا کړ، پر هغه ځای باندې گزار شو. امام ابو حنیفه رحمه الله له شاګرد ور میدان شو چې تراسه په هغه سړي باندې سوس. امام ابو حنیفه رحمه الله چې د هغه زه سره تلی، هغه سړی پر هغه ځای وفات شو. امام ابو حنیفه رحمه الله به په سبقي کې ډېر زیات ویل، ولای خلکو د ابو حنیفه صبر هم د یو سړي روح واخیست. د دې معنا دا چې کم چا تکلیف در ورساوئ، که چیرې ته پخپله د هغې سره د انتقام او د بدلی اراده وکړې، بیا خو الله تا و دی پله حواله کوي، او که دې صبر وکړې و الله ته دې ور حواله کړې، د الله بدله بیا ډېره درنه وي، چې د یوې خبرې په خاطر باندې الله تعالی د هغې زندگی ور ختمه کړه. په یو کتاب کې لیکلي دي، یو مجذوب لیونی دی، یو ورځ پر یو لار باندې روان دی. د مجذوبینو د لیونیانو خپل کیفیت دی، خپل حال دی. د باران زمانه د سار وخت دی، پر لاره باندې چابک چابک ځغلي، په خپل لیونتوب و په خپل ذکر و په خپل حالاتو کې دی. یو سړی دی، هغه مالدار دی، پر دې لار باندې د خپلې زنانې سره سار وختي هوا خوري کوي. چې کله هغه مجذوب لیونی ورسره تیریږي، په دې پښه یې په اوبو کې وله، د هغه اوبو یو څه څاڅکي د هغه زنانې پر کالو باندې واوښتې. د هغه سړي په دې زنانه ډېره خوا بدېدله، برای هغه لیونی را وګرځوئ، دوی څاپېړې ووایه. هغه سړی پر خپله لار باندې ولاړی، چې ولاړی مخ ته بیا یو الوایی دی، هغې دکان خلاص کړی دی، هغې بیا د ځانه سره دا فیصله کړې ده چې سهار هر څوک مال رالی، زه به یو څه شی ورکوم په صدقه کې چې زما د ورځې د سلاب ښه سي. او اول هغه لیونی ور ورسېدی، نو هغې یو خپله حلواو دا ورته کښې شو. هغه لیونی، یا الله عجیب مخلوق دی، یو مې په ساپیړو باندې وي، بل حلوا را کوي، یا الله زما په هر حال کې صبر دی. بس هغه سړی چې د خپلې زنانې سره روان شو، چې د کور بالاخانې ته ورسېدی، پر دې بالاخانه چې خیجي پر زینو باندې پښه یې وښویدله، پر دې مزغي باندې وموښتې، پر هغه ځای وپات شو. هغه زنانې چیغې کړې چې زما عقیده دا ده چې دغه مجذوب لیونی چې د په چپلاف ووایه، د هغې ازار راباندې ولګېدی، او د هغې ازار په خاطر زما خاوند دې هلته ورسېدی. دستي خلکو میدان شو، هغه لیونی ونیوی، چې ونیوی راوستې، ورته وی دراوی مره تو سړی، دې سړي یو چاپ ساپېړې وولې، ناجایز یې در سره وکړو، لیکن تا څنګه داسې شرا ورته کوله چې د هغې زندگی بالکل تباه سو، د هغې زندگی خراب سو. مره تو ویل، زما په الله قسم چې ما شرا نه ده ورته کړې، زما په الله قسم که ده زه په چاپېړې ولی، که ما بیا په دماغ کې لرا ګرځولې ده. هغې ورته وویل، بیا څنګه دا پېښه سو؟ ورته وایي، زما او د ده دا فرق چې ما د ده و زنانه ته تکلیف ور ورساوی، او ده باندې د خپله زنانه ډېره ګرانه وله،
د داغې انتقام او بدله زما سو واخستله او داغې انتقام او بدله دوی سافیړي وی چې د زو ولم بس. لیکن زما د خپل رب سره مینه او زما سره د خپل رب محبت چې د کله د سافیړو په شکل ماته تکلیف را ورسوي زما رب یا زما د تکلیف انتقام د سو واخستې زما د رب انتقام لږ غټ دی نو په دې خاطر باندې داغې انتقام او بدله ډیره درنه ده ځکه په دې خاطر داغې روح د دنیا سره رخصت شو. نہ مقصود دادے چی کچیری یو چا سڑی تا تکلیف پر ورسی یو سوک دا چا سر حسد کئی کچیری دا خپل حسد بہترین انتقام او بدل آخی پر دی خپل خلا باندی لاسنی ول دا خپل جب غلط نی استعمال ول دا خپل اندامون پا انتقام و پا نفرمانی کی نی استعمال ول دا خپل رب دا پارا صبر کول زکا چی کل دی صبر ہو کی اغیدی دا اللہ تعالی دشمنی تا ودر آوائی لکه پیغمبر علیه السلام حدیث قدسی را نقل کی من عادا لی ولیا فقد آزنته بالحرب چی کلا یو چا زما دا یو دوست دا یو بنده سر دشمنی شروع کلا اللہ تعالی ورطوی دا اغی سری سر زما اعلان جنگ دے بیا چی اغی سری سر ما سوکو غبور سر کیش. نو زکه زموږ دین کې مشکلات راځي زموږ په دین کې زموږ په زندگی کې حادثات راځي زموږ ژوند دا د مشکلاتو د حادثاتو یو ذخیره او خزانه ده او د دې مشکلاتو د حل دپاره بهترینه طریقه صبر دی چې کوم څوک صبر کوي دا د الله تعالی ولی دی دا د الله تعالی محبوب دی دا د الله مقرب دی د دې په باره کې الله په قرآن کې دا فیصله کړې ده ان الله یحب الصابرین الله تعالی د دې صبر کوونکو سره محبت ساتي الله تعالی دې دا سو مختصر. وآخر واحد.